بسم الله الرحمن الرحيم. ستة لا تفارقهم الكآبة الحقود والحسود، وفقير قريب العهد بالعنا، وغني يخشى الفقر، وطالب رتبة يقصر عنها قدره، وجليس أهل الأدب وليس منهم. ستة شپک کسان دی لا تفارقهم الکآبتو چې د دینه بغم او پریشانی نه لري کیږي، الحقود بغض والا، والحسود حسد والا، وفقیر او داس فقیر قریب العهد بالعنا چې مالدارې ته نږدې، وغنی او داس مالدار یخشى الفقر چې د فقیرۍ نه یریږي، وطالب رتبة دلته کې عبارت کې دا رتبه راغلی دی، خدا رتبتین دی، صحیح عبارت دا رتبتین دی. وطالب رتبتین او غستون کې د یو مرتبه یقصر عنها قدره چې د هغې نه قدر کمی، وجلیس اهل الادب او اهل ادب سره ناسته کوونکي ولیس منهم او چې د هغې د ډلې نه ني. په دې سبق کې د شپږو کسانو ذکر کړی دی، ویلي دي چې د دینه بغم او پریشانی بالکل نه لري کیږي. نو په هغې کې یو بغض والا دی او دویم حسد والا دی. نو دا خو ظاهره خبره ده چې د بغض او حسد والا سره به همیشه د پاره پریشانی وي. بل داسې فقیر چې مالدارۍ ته نږدې وي، دی به هر وخت د دې نه یریږي چې کم مال ما را جمع کړي دی دا رانه ضایع نه شي، او داسې مالدار چې د فقیرۍ نه یریږي، نو د ده غم او پریشانی هم واضحه ده. او د یو مرتبې طلب کوونکي چې د هغې نه قدر کمی، ځکه چې کله دی په دغه مرتبه باندې ولګي نو بیا به د هغې اخل نی او هر وخت به پریشانی. او اخیری هغه کس دی چې د اهل ادب سره ناسته کوي خو د هغې د ډلې نه ني، ځکه چې ده ته به هر وخت د آدابو د وجې پریشانی وي. ستة لا تفارقهم الکآبة الحقود والحسود، وفریق قریب العهد بالعنا، وغنی یخشى الفقر، وطالب رتبة يقصر عنها قدره، وجلیس اهل الادب وليس منهم. د دې لغوي تحقیق داسې دی چې لا تفارقو دا د باب مفاعلین راځي او د دې مصدر مفارقتون راځي، معنی د جدا کېدل. الکآبة دا اسم دی، د دې معنی د غم او پریشانی. الحقود واحد دی، جمع حقدن راځي. الحسود واحد دی، جمع حسدن راځي. فقیر واحد دی، جمع فقراء راځي. عهد واحد دی، جمع عهود راځي، معنی د زمانہ. غنی واحد دی، جمع اغنیاء راځي، معنی د مالدار. یخشا دا د سمع یسمعو باب ناراضی، خشیتون مصدر دی، معنی د یریدل. رتبتین واحد دی، جمع رتبون راځي. طالبون واحد دی، جمع طلابون راځي، معنی د غستو والا. یقصر دا د نصر ینصرو باب ناراضی، قصرانی مصدر دی، معنی د کوتاهی کول کمیدل. قدرون واحد دی، جمع اقدارون راځي، معنی د عزت او مرتبه. جلیسون واحد دی، جمع جلساء راځي، معنی د ملګری. ستة لا تفارقهم الكآبة الحقود والحسود، وفقير قريب العهد بالعنا، وغني يخشى الفقر، وطالب رتبة يقصر عنها قدره، وجليس أهل الأدب وليس منهم. د دې ترکیب داسې دی چې ستة موصوف، لا تفارقهم کې لا تفارق پیل هم ضمیر منصوب، مفعول به الکآبة فاعل، پیل سره د خپل فاعل او مفعول به نه جمله فعلیه خبریه محلا مرفوع. دا صفت شو د ستة موصوف تباره، موصوف سره د صفت نه دا مبتدا. الحقود معطوف علیه و حرف عطف، الحسود معطوف اول و حرف عطف. فقیر موصوف، قریب سیاد صفت مضاف، العهد مضاف الیه. بالعنا کې با حرف جار، العنا مجرور جار سره د مجرور نه متعلق شو، سید صفت قریبون پوری. سیاد صفت مضاف سره د مضاف الیه نه دا متعلق شو د صفت پوری. موصوف سره د صفت نه دا معطوف ثانی و حرف عطف. غنی موصوف یخشا پیل پدی کی هو ضمیر آغا د دی فاعل، الفقر مفعول به، پیل سره د خپل فاعل او مفعول به نه جمله فعلیه دا صفت. موصوف سره د صفت نه دا معطوف ثالث و حرف عطف. طالب مضاف، رتبت مضاف الیه، مضاف سره د مضاف الیه نه دا موصوف. یقصر فعل، عنها جار مجرور
د متعلق شو. قدره کی قدر مضاف کو ضمیر مضاف الیه مضاف سره د مضاف الیه نه دا فاعل فعل سره د خپل فاعل او متعلق نه جمله فعلیه دا صفت موصوف سره د صفت نه دا معطوف رابع و حرف عطف جلیس مضاف اهلی الادب دا مرکب اضافی یعنی اهلی مضاف الادب مضاف الیه نو دا مرکب اضافی دا بیا مضاف الیه مضاف سره د مضاف الیه نه دا ذل حال و حالیه لیسا پہل دا افعال ناقصونا پدی کی هو ضمیر آغا دا دی اسم منهم جار مجرور پا اعتبار دا متعلق مؤدبن سرا دے خبر لیسا سر دا خپل اسم و خبر نا جمله اسمیہ دا حال ذوالحال سر دا حال نا دا معطوف حامس معطوف علیه سر دا پنزو وانو معطوفاتو نا دا خبر شو دا مبتدا دا پارا مبتدا سر دا خبر نا جمله اسمیہ خبریہ